د افغانستان اسلامي امارت حکومت د ریچارډ بن تازه راپور تکراری او مغرضانه وباله. اسلامي امارت افغانستان کې د بشري حقوقو د وضعیت په اړه افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو ځانګړي راپور ورکوونکي راپور ته په غبرګون کې وایي چې د ریچارډ بن اداوي تکراری او مغرضانه دي. د اسلامي امارت مرستیال ویان وایي په هیواد کې د ښځو ټول حقونه د اسلامي قوانینو په چوکاټ کې خوندي دي. حمدالله فطرت وویل چې دا تورونه تکراری او مغرضانه دي. په افغانستان کې د خلکو ټول شرعي حقونه خوندي دي او په افغانستان کې د ښځو ټول هغه حقونه ورکول کیږي چې شریعت ورکړي دي. ریچارډ بن تیره شپه ناوخته د افغانستان د بشري حقونو وضعیت په تړاو د بشري حقونو شورا 55مې غونډې ته په یو راپور کې د طالبانو له لوري د زده کړو او کاري بندیزونو نیونو او په محضر کې پر اعدامونو اندېښنه څرګنده کړې ده. ریچارډ بن په دغه غونډه کې له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې له طالبانو سره د اړیکو اډي کېدل د بشري وضعیت پر ښه والی مشروط کړي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنت په خپل راپور کې ویلي، زه له تاسې غواړم چې په ګډه د افغانانو د حقونو لپاره ودرېږئ، باید له افغانانو سره سلا وشي او د حل لارو په افغانستان او له دغه هېواده د باندې سولې لپاره د هغوی غږ واورېدل شي. زه له طالبانو غواړم چې د بشري حقونو اړوند کارونه لا ښه کړي او د روغتیا خصوصي سکتور په برخه کې چې کومې کوچنۍ لاسته راوړنې درلودې هغه زیاتې کړي، ځکه بشري حقونه د پیدونکي او اوږدمهاله سولې د بنسټ تیږه ده. د ملګرو ملتونو بشري حقونو په شورا کې د افغانستان دایمي استازولۍ سرپرست نصیر احمد اندیشه بیا په دغه غونډه کې ویلي، افغانان له دې شورا غواړي چې د بشري حقونو د نړیوالې اعلامیې په اړه چې افغانستان یې له لومړیو 8 لاسلیک کوونکو پابند پاتې شي او د افغانستان په اړه د پریکړې پر مهال د بشري حقونو ټول ګډونه نړیوال اصول په پام کې ونیسي. افغانان له دې شورا غواړي چې له اساسي بشري حقونو دفاع وکړي. غونډه کې د امریکا، ترکیې، ایران، جرمني او پاکستان استازو هم بشري وضعیت ته په کتو په افغانستان کې د بشري حقونو په ځانګړې توګه د نجونو او ښځو له حقونو د سرغړونې پای ته رسېدو غوښتنه وکړه. د بشري حقونو په شورا کې د امریکا دایمي استازی میشل ټیلر وویل چې نړیواله ټولنه باید ژمنه او متحده پاتې شي او له طالبانو وغواړي چې محدود کوونکي اقدامات لغ وکړي. موږ هم له نورو سره همغږي کوو او د ځواب غوښتونکي یو. د افغانستان راتلونکی پر دې متکی دی چې ټول افغانانو په پریکړه کې ښکیل وي. د بشري حقونو په شورا کې د پاکستان استازي دانیال حسنین هم وویل چې موږ اوس هم په افغانستان کې د بشري وضعیت، بشري حقونو او ټولنیزو اقتصادي مسایلو په اړه اندېښمن یو. د افغان نجونو او ښځو د حقونو په اړه هم اندېښمن یو او د افغانستان واکمن چارواکي باید د ښځو پر زده کړو لګېدلې بندیزونه لرې کړي او نجونو او ښځو ته اجازه ورکړي چې د افغانستان په راتلونکي کې ونډه ولري. د بشري حقونو په شورا کې د جرمني استازي کاترین استاش افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه وویل چې جرمني په افغانستان کې له واکمنو چارواکو غواړي چې سمدستي د بشري حقونو د سرغړونو مخه ونیسي او د بشري حقونو په ګډون نړیوال قوانین مراعات کړي. د ټولو افغانانو په ځانګړې توګه د مذهبي، توکمیزو، اقلیتونو او ښځو اساسي حقونو ته درناوی وکړي او ټول هغه حکمونه چې دغه چارې محدودوي لغوه کړي. تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو سرمنشي د دوکې دویمې غونډې په پای کې د خبرو پر مهال له سرپرست حکومت وغوښتل چې په افغانستان کې پر نجونو او ښځو لګول شوي محدودیتونه لرې کړي.